ټولو یونالستانو اجزانو ته شراغلاس وایو خدای مراوله هر کله راسي همداسې زموږ د ادارې کارمندانو دوستانو ته نن بیا یو ځل څه بحث لرو چې ستا سره به شریکو انشاءالله. همیشه موږ کوشش کړی دی چې د خپلو مطبوعاتو سره د کرکټ د پرمختګ هر هغه برنامه چې د افغانستان د کرکټ په خیر وي او د دې مظلوم ملت د خوشحالۍ دپاره وي د مطبوعاتو په اختیار کې مور کړی. نو نن هم یو ځل بیا تاسو سره یو خبري ناسته لرو چې په هغه کې څه تغییر و تبدیل دی او څلور کسه نوي د بورډ اعضا چې زموږ په پیشنهاد د افغانستان رئیس جمهوري مقام ته تللي وه تېره ورځ د جلال اتمواب جمهور رئیس لخوا سي منظوري راغلې ده چې د دې سره د افغانستان د کرکټ بورډ د بورډ هضام مکمل شوه. نو انشاءالله ډېر ژر به یو ایجهم هم راغوښتل کېږي. هغه کارونه چې په پینډینګ کې پاتې دي یا ماتله وه بعضې پالیسیانې دي زموږ د بودیجې مسایل دي هغه به هم ډېر ژر انشاءالله حل شي او نور به هم کوشش دا کوو چې څنګه کولای شو چې د افغانستان د کرکټ د پرمختګ دپاره هم په کورني کرکټ کې او هم په بین المللي کرکټ کې هغه څه وکړو چې هم د هیوادوالو ته وکو ده او هم په نړیواله سطحه ورته انتظار ده انشاءالله. نو په لومړي قدم کې به موږ دغه د بورډ اعضا تاسو ته معرفي کړو او د هغه نه وروسته به د هغه نورو تغیراتو سره وغږیږو. بسم الله الرحمن الرحیم. د دې نه مخکې زموږ سره څلور کسه د بورډ اعضا چې د دې بورډ نه وتلي وه یا اخراج شوي وه په هغه کې حکمت خلیل کرزی و چې مخکینی زموږ سره د بورډ ممبر و، اکلیل حکیمی چې پخوانی وزیر د مالی و، سید سعادت نادری چې وزیر د ښارسازۍ و، او ورسره احمد شاه سنگدل دنیا پوهنتون رئیس و. دا زموږ سره مخکینی بورډ ممبران و. د دوی په ځای باندې نوي بورډ ممبران چې معرفي شوي دي نور ګلالی صافی سناتوره، او ورسره احمد جواد پیکار وزیر د ښارسازۍ، ضیاءالحق امرخیل د ولسمشر ستر سلاکار، او ورسره شکرالله عطیف مشل د افغانستان سفیر په پاکستان کې. دا نوي د بورډ اعضا دي معرفي شوي دي. دومه زموږ د غوراوي پړاو کمیټه وه. د دې نه مخکې زموږ سره دولت خان احمدزی او پاچا حسین هغه څوک وو چې د دې نه مخکې زموږ سره په کورني کرکټ کې ډېر کار کړی و. واقعا هم ټولو خلکو ته معلومه وه د ملي لوبډلې لوبغاړی پاتې شوی وو. په داخلو کې زموږ سره د غوراوي پړاو کمیټه کې هم راغی. نن موږ د ښاغلي دولت خان احمدزی په ځای باندې دوه کسه معرفي کوو چې یو خارجي دی انډیمول چې هغه د افغانستان د 19 کلونو ملي لوبډلې سره هم پاتې شوی د روزونکي په صفت باندې، او ورسره مجاهد زدران. دغه دواړه به د افغانستان د کرکټ بورډ خصوصا د ملي ټیم او د الف لوبډلې انتخاب د دوی سره وي. او دوم تغیر چې راغلی دی نسیم جار عبدالرحیمزی چې د دې نه مخکې زموږ سره ګیم ډیولپمنټ کې و، اوس به د افغانستان د میډیا څانګې یعنی د میډیا منیجر په توګه اعلان و. د ته دې هم مبارک وي. او دریم تغیر چې موږ کوشش د دې کاوه چې واقعا هم همیشه د افغانستان په هغه مهمو مسؤلیتونو کې داسې څوک راسي چې هغه د افغانستان د کرکټ د پرمختګ دپاره د خیر باعث وګرځي. نو انشاءالله اول عزیز کوشش مو هم دا دی زموږ د کرکټ بورډ د اجرایه ریاست پوست چې
در دې وخت پر زمر سره اسد الله خان او چې مشتاق سره ژمنه کړې و چې دی به د نړیوال جام در اخره پر زمر سره دغه پوس باندې کار کوي البته د سرپرست په توګه نو چې څنګه نړیوال جام ختمیږي زمر دی جیم سره به سم د افغانستان د کرکټ بورډ یو خاص کمیټه په دې باندې کار کوي البته دا پوس اعلان ته نه ځي څو سیویانې به راجمع کیږي چې واجب د شرایط وي هغه به بورډ ممبرانو ته د عمومي رئیس د خاصه پیشنهاد کیږي په هغو کې چې بیا کوم کسان شارټ لیست کیږي فاینل دوه کسه دوباره به هم د افغانستان د کرکټ بورډ عمومي رئیس د هغه منظوري ورکوي د اجرایي ریاست لپاره خو البته دا به هغه کسان وي چې د افغانستان د کرکټ د اساسنامې مطابق او د شرایطو مطابق دوی و دغه پوست واجب د شرایطو وي هغه به شارټ لیست کیږي څلورمه د افغانستان د پریمیر لیگ دپاره چې په سش کال اکتوبر میاشت کې به موږ کوشش کوو چې دایر کړو د هغه دپاره هم یو ځانګړې کمیټي ټاکل شوې ده چې هغه به هم انشاءالله د نن نه خپل کار پیل کړي چې د هغه په راس کې دی شاید الکوزی چې زموږ سره د دې نه مخکې ډېر وخت په کرکټ کې تیر کړی زموږ فایننس منیجر وو اور سره حتیک عباس چې اوس پیلان موږ فایننس منیجر دی او منهاج اور سره دریس صاحب دا هغه کسان دي چې د افغانستان پریمیر لیگ به دوی دغه کمیټه په خپل وخت باندې کار شروع کړي چې موږ څنګه وتوانیږو چې په خپل وخت باندې افغانستان پریمیر لیگ یو ځل بیا هم په ښه شاندارو مراسمو باندې پیل کړو او هغه لوبغاړو چې په کورنی کرکټ کې ښه ځلېدلی دي او زموږ سره په ملي لوبډله کې هم قرار لري چې په دغه لیګ کې یو ځل بیا هم ښه ولوبېږي نو کوشش هم دا دی چې سږ کال یو ښه شفاف او په خپلو پښو ولاړ لیګ وکړو او د افغانستان د کرکټ بورډ په چوکاټ کې ټول مسؤلیت د افغانستان د کرکټ بورډ سره ورسره وي د هغه ډونرانو سره یا پانګوالو سره چې تیر لیګ یې زموږ سره کړی دی انشاءالله په 15 تاریخ به په اماراتو کې میټینګ وي په هماغه وخت کې به انشاءالله فیصله هم کیږي چې په کوم وخت باندې پلیر اکشن تاسو ډیر مننه تاسو کور مو ده